السلام علیکم دوستانو، امید ده چې ان شاء الله تاسو ټول ملګری به ښه او روغ جوړ به وي. ملګرو، په دغه نننۍ ویډیو کې تاسو ته نن سیونګ والیټ انویسټمنټ کمپنی یا سیونګ والیټ شرکت، د پانګونې شرکت هم ورته ویل کېږي، نو دغه کمپنی تاسو سره معرفي کوم. بالکل یو نوې او بهترینه کمپنی ده، او تاسو کولی شئ چې دغلته په دغې شرکت کې کم از کم $1,000 څخه پانګونه شروع کړي. نو دوستانو، د همدغې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته به د دغې ویب پاڼې سبدنام لینک به تاسو ته ما په ډسکرپشن کې ورکړی وي، په هغه باندې کلیک وکړي او ځان زر تر زره سبدنام کړي، ځان ته اکاونټ جوړ کړي، او کم از کم سرمایه گزاری یا پانګونه دغلته $1,000 څخه شروع کیږي. نو زو تاسو ته یو لنډه پلان تاسو ته معرفي کوم. پریزنټیشن کې هر څه لیکل شوي دي. دغه پی ډی ایف پریزنټیشن موږ سره ده، نو دغلته زه تاسو ته خلاصه وایم. دغه کمپنی سرمایه گزاری انویسټمنټ پلان چې کوم دی، نو اول پیکیج د دغه زینه شروع کیږي، د $1,000 څخه تر $999 پورې روزانه تاسو ته 1.5% ګټه درکوي، او دلته چې کوم دی نو 180 ورځو دپاره تاسو ته ګټه درکوي. نو مکمل فائده تاسو ته 270% درکوي، او که تاسو څوک مثال خبرې په خپل لینک باندې راولئ، که تاسو مارکیټر یې، نو کاغذ کس تاسو په لینک باندې راشي او دلته پانګونه وکړي، نو د هغې پانګونې څخه 10% تاسو ته کمیشن درکوي. او که مثال د خبرې دلته لاندې لیکلي ریفرل ډپوزټ بونس، مثال د خبرې څوک راشي دلته $1,000 دلته ډپوزټ کوي، د بایننس نه شو، ټرسٹ والیټ نه شو، یا کوم بل آنلاین صرافي نه شو، اول راځي دغلته خپل اکاونټ کې پیسې جمع کوي. نو خپل اکاونټ که ستاسو په لینک باندې څوک راځي، هغه اول په خپل اکاونټ کې پیسې جمع کوي، نو د هغې د پیسې جمع کولو څخه 2% تاسو ته ګټه درکوي، او هغه کس بیا پانګونه کوي، هماغه په خپل اکاونټ کې بیا $1,000 چې ورسره وي، نو هماغه $1,000 پانګونه کوي، نو د هغې $1,000 پانګونه څخه 10% تاسو ته کمیشن درکوي. نو دغه بل پکیج د موږ سره د مایننګ په نوم باندې $0 نه شروع کیږي تر $2,999 پورې، نو دا روزانه 1.6% ګټه ورکوي تر 180 ورځو پورې، مطلب 6 میاشتو پورې. مکمل ګټه تاسو ته 288% ګټه درکوي. که څوک تاسو په خپل لینک باندې راولئ، هغه دلته پانګونه کوي، نو 10% کمیشن او 2% د هغې د ډپوزټ ګټه. همدغسې موږ سره دریم پیکیج دلته سټیکینګ په نوم باندې، دا د $3,000 څخه شروع کیږي تر $4,999 پورې، روزانه تاسو ته 1.8% ګټه درکوي 6 میاشتو پورې، مطلب 180 ورځو دپاره. مکمل ګټه تاسو ته 340% ګټه درکوي، او 10% د ټیم کمیشن شو، او 2% د هغې د ډپوزټ شو، او پرنسپل ریټرن. نو د دې ټولو پیکیجونو کې، په دې ټولو بنډلونو کې چې کوم دي تاسو ته مثال د خبرې، یو انسان راځي دلته $1,000 پانګونه کوي، نو هغه $1,000 180 ورځو پورې هغه ته ګټه ورکوي، 180 ورځې قرارداد پوره شي، 180 ورځې څخه وروسته هغه خپل $1,000 واپس اخیستی شي، ویډرا کولی شي. نو دغسې موږ سره نور پیکیجونه دي. او بل مهم یو بل خوشخبری دغه ده چې کمپنی یو دوه نور پیکیجونه هم شروع کړي دي همدانن، نو هغه هم زه تاسو سره شریک کوم. زما هغه پیکیجونه ډیر خوښیږي، هغه کې لکه خطر ډیر لږ وي. نو دوستانو، کمپنی دغه نن دغه پیکیجونه شروع کړي دي، لکه څوک غواړي دلته پانګونه وکړي، نو 15 ورځې پانګونه هم شته، 15 څخه وروسته قرارداد، د 15 ورځو قرارداد دي، 15 ورځې قرارداد ختم شي، تاسو خپله پانګونه بیرته اخیستی شي. خو دغه پیکیج دغه پانګونه شروع کیږي له $1,000 څخه تر $1,00,000 پورې،
نو یو کس راځي $1,000 پانګونه کوي، نو روزانه هغه ته 1% ګټه ورکوي تر 15 ورځو لپاره. 15 days دلته لیکلی دي، لکه تاسو ته مکمل 15% ګټه درکوي په 15 ورځو کې، او د ټیم څخه تاسو ته 10% ګټه، او د هغې د ډیپازټ څخه 2%، او چې کله 15 ورځې قرارداد پوره شي نو تاسو خپل $1,000 پانګونه بیرته اخیستی شي، ویډرا کولی شي. دا د 15 ورځې پیکیج شو. خدای یو بله ښه زبردسته پیکیج دا سیونګ منتلی، نو دا 1.5 ورځو پیکیج ده. نو 1.5 ورځې پیکیج داسې ده چې $1,000 څخه شروع کیږي تر $1,00,000 پورې. نو دغه کې که تاسو $1,000 پانګونه کوئ نو روزانه 1.6% تاسو ته ګټه درکوي تر 1.5 ورځو دپاره. لکه $1,000 چې څوک پانګونه کوي نو $1,600 د ورځې ګټه ورکوي تر 1.5 ورځو پورې، او ټوټل ګټه لکه 1.5 ورځو کې ټوټل ګټه 78% ده. او د ټیم که څوک تاسو راولې ځان پسې نو د هغې د پانګونې نه تاسو 10% کمیشن او 2% د ډیپازټ څخه فایده. او بل پرنسپل ریټرن، مطلب چې $1,000 تاسو پانګونه کوئ 1 میاشتې پوره شي، 1 میاشت څخه وروسته تاسو خپله پانګونه بیرته اخیستی شي. نو دغه یو جالبه او ښه په زړه پورې پیکیج ده. نو تاسو کولی شئ، زما خو دغه پیکیج ډیر خوښیږي، لکه $1,000 څخه هم لکه تاسو سټارټ کولی شي، او که څوک غواړي نو دا 1 میاشتنی پیکیج هم $1,000 نه سټارټ کولی شي. نو بهترینه دا ده چې دې کې 15 ورځې لکه 15 ورځې پورې مطلب مونږ رسک به اخلو، سیستم به ګورو، او د 1 میاشتې پورې. خو دغه کمپنی بیخي نوې کمپنی ده، 1 میاشتې وشو او انشاءالله ګټه کمه ده. انشاءالله امید شته چې دا به 1 کال 1.5 کال پورې به کار وکړي. نو وخت مه ضایع کوئ، زر تر زر خپل پیکیجونه پکې فعال کړي. همدغې ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شي، سب د نام لینک به تاسو ته هماغه ځای کې په کلیک کوئ، ځانونه سب د نام کړي او پانګونه پکې د خیر سره شروع کړي. چې څومره تاسو کولی شئ، څوک $1,000 کوي، څوک 50 کوي، څوک 100 کوي، خپل هغه یو حد پورې چې څومره تاسو کولی شي نو وکړئ. ښه دوستانو، نو دغلته اوس بیا راځو په دې PDF پلان ته. اوس ما چې څنګه تاسو ته ما ویلي وو، که تاسو خپل په لینک باندې یو کس راولئ هغه پانګونه کوي نو د هغې پانګونې څخه 10% که تاسو مثال د خبرې په فوډ فارم پیکیج کې، که مایننګ کې، که سټیکنګ کې، که په هر یو پیکیج کې وي، او تاسو ځان پسې نور مارکیټران راولئ، نور خلک راولئ، نو هغې نه تاسو ته 10% کمیشن ګټه ده. بل دلته ډیپازټ چې څنګه ماسته ویل، د ډیپازټ څخه تاسو ته 2% د خپل ټیم څخه تاسو ته 2% دا اضافي ګټه شوه. بل دغلته څنګه ده، بل دغلته د مارکیټرانو لپاره دا یو ښه او په زړه پورې سیستم دی چې ټیم ډیلی پروفیټ، مطلب تاسو د خپل ټیم څخه، خپل ملګرو څخه روزانه فایده هم اخیستی شي. اوس د دغه خلاصه، د دغه په انګلیش کې لیکل شوی، د دې خلاصه دا مثال د خبر، احمد راضی زما په لینک باندې پانګونه کوي $1,000، هغه روزانه 1.5% ګټه اخلي. د هغې 1.5% ګټې څخه لکه $1,500 کیږي. د هغې د $1,500 څخه 15% ګټه ماته د اول لیول نه راځي، دلته د اول لیول نه ماته ګټه راځي. او زما په دویم، لکه په دویم سطح باندې، په دویم هغې باندې لیول باندې، که احمد نه پس د احمد په لینک باندې بل کس راځي نو هغه زما په دویم لینک باندې راځي. احمد نه پس محمود راځي، زما په دویم لینک شو. د محمود نه پس ګل آغا راځي، مثال د خبرې، نو هغه ګل آغا زما په دریم لینک شو. د غلان خان څخه بس بل کس راځي، نو هغه زما په څلورم شو، بیا بل په پنځم. نو پنځم لیوله پورې دغه موته روزانه د هغې د ګټې څخه موته روزانه دا ګټه راځي. مثال د خبرې، نو احمد څنګه ما تاسو ته ویلي، هغه پانګونه کړې $1,000، دغه $1,000 څخه روزانه 1.5% ګټه اخلي. نو هغه 1.5% ګټې څخه ماته
پنځه فیصده ګټه راځي، نو دغه حساب ده. بل مونږ لاندې ځو کیریئر انکم، د دې خلاصه دا ده چې تاسو په خپل لینک باندې، مثال د خبرې په خپل لینک باندې کسان راولې، نو ټوټل ستاسو د ګروپ ستاسو د ټیم $2500 که ستاسو په خپل په لینک باندې $2500 ستاسو د ټیم بزنس جوړ شي، پانګونه وشي ټوټل، نو تاسو ته $15 د تحفې په حساب باندې تاسو ته $15 درکوي. همدغسې که ستاسو د ټیم $15000 ټیم وي، نو تاسو ته $60 تحفه درکوي. که ستاسو $10000 ټیم برابر شو، نو تاسو $200 تاسو ته تحفه درکوي. نو که $15000 ستاسو ټیم جوړ شي، نو تاسو ته $1500 د تحفه درکوي. همدغسې $50000 که ټیم یې $1000 تاسو ته تحفه درکوي. نو چې څومره تاسو ته غلطه بزنس ورکوي، څومره دغلته کسان راولي، نو دغه ستاسو ګټه ده. او دغلته د دې نوټ چې کوم مهم نقاطونه دي دا زه تاسو ته وایم. دلته لیکل شوي چې کم از کم پانګونه $60 څخه وي، او دغلته روزانه تاسو ته ګټه درکوي. بل دا دی چې 180 ورځو دپاره تاسو ته ګټه درکوي، او کم از کم ویډرا $15. دلته لیکل شوي دي کم از کم ویډرا $15 تاسو کولی شي، او ویډرا چې کم دی روزانه تاسو ویډرا کولی شي د دوشنبې نه تر جمعې ورځې پورې تاسو روزانه ویډرا کولی شي. او د ویډرا فیس چې کومه ده، نو 15% د ویډرا فیس ده. نو دغه مهم نکاتونه دي دا به زه تاسو ته وایم. نو کم از کم ترانسفر لکه یو د خپل یو آیډن تاسو بل خپل ټیم کس ته تاسو ډالر لیږي، نو کم از کم $60 به تاسو لیږي. ترانسفر د ترانسفر حد چې کم دی د خپل اکاونټ نه بل اکاونټ ته چلیږي، نو $60 دا حد دی، او د ترانسفر فیس نشته. او دلته بل دی نیټورک مارکیټرز کن ویډرا دیئر فنډز وداؤٹ ان ایکټیو پلان. مثال د خبره دا مارکیټرانو لپاره هم دا د خوشحالۍ خبره ده چې کوم خلک راځي هغه خپل پانګونه نشي کولای، مارکیټینګ کوي، خلک راولي د خلکو پانګونې څخه هغه ته د پاغې په اکاونټ کې کمیشن جمع شي، نو هغه بغیر له دې چې خپل اکاونټ په خپل اکاونټ کې پانګونه وکړي، نو هغه کولای شي چې د خپل د ټیم کمیشن چې دغه په اکاونټ کې راغلی وي هغه هم وستای شي. نو دغه خلاصه ده. دلته هغه تاسو ته مطلب لیکلی چې تھینک یو مانی مننه. نو دوستانو شروع وکړې د الله په توکل سره، او پانګونه پکې شروع کړې، زما په لینک باندې کلیک وکړې، ځان ثبت نام کړې راجستر کې، او دغه سیستم نه ګټه واخلي. تاسو هم کتلی شي زما پانګونه دلته $100 ما ټوټل انویسټ کړي دي، لکه زما $100 پانګونه ده، ما پکې څومره ګټلی دي اوس ګوره. زما ټوټل ګټه $9.15 ما دلته ګټه کړې ده، او دا دومره ماته $6.50 ماته ویډرا کړی دي. او دا ماته چې کوم دی د ټیم څخه $2.15 دا ماته د ټیم څخه کمیشن راغلی. بالکل یو نرم او ډیر ښکلی سیستم دی، سموث سیستم دی. جو بل زه تاسو ته وایم، دغلته زما سره $9.8 دي، دا زه ویډرا کولی شم. خو دغلته د ویډرا آپشن چې کوم دی، نو کله تاسو ویډرا کوئ، نو دغه د ویډرا آپشن دی. دلته په انګلیش کې د ویډرا دویم نوم پے آؤٹ دی، نو په پے آؤٹ باندې کلک کولی شي، او تاسو مثال خبرې ویډرا کولی شي. بل ته پے آؤٹ هیسټری د ویډرا والا هیسټری ٹرانزیکشن ہے، چې څومره ٹرانزیکشنونه شوي وي هغه کتلی شي. مای ریفرل تاسو د خپل ټیم خلک دغه ځی کې کتلی شي، زما ټیم کې څوک څوک دي، مای ریفرل باندې به کلک کوئ، نه دا په لیول 1 لیول 2 لیول 3 کې تاسو ټول د ټیم خلک دلته راښکاره کیږي. او همدغه سه ریفرل بونس تاسو ته، چې څومره بونس د خپل ټیم څخه راځي، نو دا هم دغلته تاسو ته ښایي کم کم بونس راغلي دي دا تاسو ته ښایي. او کس پروفایل سیټنګ میکرټنګ کول غواړي، نو دا هر څه تاسو کولای شئ، سیټنګ ځان له برابرولای شئ. نو دوستانو دغه ویډیو امید ده چې انشاءالله تاسو به خوښ شوي وي. نو کوشش وکړئ چې خپل لکه هغه خپل حد ته وګورئ، د هغې په حساب باندې تاسو پانګونه وکړئ. څوک $100 کولای شي سلو کې، څوک $50 کولای شي پنځوسو کې، څوک سل کوي نو سل کولای شي.
او د سره سره تاسو نه هیله ده چې زما یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړي او په دې بیل آیکن باندې کلیک وکړي. زما یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړي, بیل آیکن باندې هم کلیک وکړي تر څو نورې ویډیوګانې تاسو ته په اسانه ډول سره تاسو ته در ورسیږي او دغه سه آنلاین ارننګز آنلاین پیسې ګټلو حواله څخه تاسو هم خبر شي مو سره پیسې وګټي. نو زما یوټیوب چینل حتما ځان سره شریک کړئ, د ویډیوګانې خپل ملګرو سره هم شریک کړئ, لایک هم ورکوئ او ما ته اوس اجازه راکړئ. ان شاء الله بل ویډیو کې به سره ملاو شو. الله حافظ.